ओहो यार दुड़ी ना तेरे। سلام علیکم بابا وعلیکم سلام بابا زما یونیورسٹی تمہاری اجازت رکھی زسوی اللہ دی کامیاب کا بابا زوی زما دا واگانی در سره دی چاته مو سپور نشی زور زما دا دا واگانی کوی شیتا مالگر میرا تو اولاد نے دیور دیکھا محنت کو صحیح ہے صحیح ہے سر السلام علیکم وعلیکم السلام فرینڈز رالی اورالو لیٹ لو نہ شوئی لگ نا وقت شو Yes, Kamil.
ټیچر دا عمر کا ولکل دي عمر پکې چی عمر پکې ګورې لازم صحیح دي صحیح پرنس راځي زم سره وټي غري نا ورځه ځه راځي تاسو ورځه کار وکړ غواړي صحیح دي عمر پکې لې ځن نشي السلام علیکم وعلیکم السلام جیر علی آرام با راځی کین دو زم دا بیگ میں ایکدم راځم تے جا بھی دوں میں گواہ ما بھی دوں قسمتوں کا لکھ السلام علیکم نانا سلام علی اور علی کین علی دا لاس اور ایکدم دا بیگ نم جا راځم سیدا مرحبا السلام علیکم فرنس سلام فرنس رالی اور رالی چې دې یار نو وخت لري عمر کم کله او هم کله چې عمر کم کله السلام علیکم فرزانانو اجه سیګرټ پکای زه چې زو راځه چې دې چرسی بنګي خوالو نشي دې دې جون تا وګوره پین تا ورځه زما ته بیا څه ټیک نه دی څه ورسته درځم صحیح ده زه خو ما فرا کې کلاس ته صحیح ده سلام علي اور عالم ازا کینا علي اور عالم وګه نه سوار نه زه نه سوار نه کوم نه وکا نه کوم نه وکا نه شو وګوره کې دا نه کوم وکا نو زه وینا دا دغه دا سیګرټ تا کا دی نه یو کا شو نه کدا خوشې دی ښا اره کدا خوشې دی ښا هغه ټنشن ختمې دی ما غیره لیلا برابر بس خوانی ولګو د دینه کاشو زدا راځه راکدا خوشې دی ښا ما کنه ستي ژوند ته کینه دی دا او دا تیز کمی کمی شیو وانگی سن ناسی پس از چیزو پس از مارا دا خود چانس خراب جو ملا کس امرانا بودو ست پیسی میسی او بیر اولے کار بکی دے دو رازی ملا غیمانا بودو تا دیونا شیو وانگی سن او سر شوی دا خود بستا زندگی غر کوتا باگی اوستا رو بتا من یسی دومن خرچی گئی پا کار دے چی دا پل سکول لکلے کم کم بانی او تر دغه نشي بنګي سره ورسره کې سیده باندې نه پز ما سره یو ځي یو ځي برا سره ځي نه نه کوم
پیشوی اونا نه پاس می دی لک تا ور دی خو پکې یی ونه خا پرنس وای سبا دې ان ټی اس ټیسټ او کای اراده دی وتی نورو ته دی چې پیسې در فائدہ کی او کو اراده دی وتنی نو شي دورور پیسو ته تلی مو سعید د بندوبست سکول نه سم مطلب نشته دا کوم مزه مې دي دماغ دې ساړی مړه او کړه مړه وي هو مر کې دی وکړه ته پر دې ور دماغ مې اسره خراب وي دا خو الا دماغ مې برابر شو دې تر هغه مړه چې زم ته وکړ ولا مړه تا بس کله ایزا د زت کله راکا ہاں
کوم دا ټسته نه راغله ها دغه په خلا باندې زما یقین دی ته زما غونډي بي سي اس وړاغلي خوشا زما د کور بس ودا مالا دا خلالا د کور مراه استمه اوس کس کیرا دا مز د بیا نیوس کاو نه مالا कामयाबी چتا سوون نمبر مده خپل زی قدر کوم بر بر کامیابی او دین نمبر دا چې خپل زګین قدر وکوي دین دا چې د خپل استاد قدر وکوي درې نمبر دا چې خپل کتاب قدر وکوي دین دیون په اساس د سره تاسو باندې همیشه د پام کامیابی نو دا خبرې وي اوس دا خبرې او نور خبرې وکړو او تاسو چې کوم دی نو خپل زیری ټیک زیری ټیک کوي تاسو زیری ماته په نه نه ورځ نه اندازه وشو چې ډیره حاله ده نو تاسو خپل زیری ټیک کوي او سکول ته راځي نو خپله شوق باندې وایي بس دا خبرې او نو نیکست کلاس به بیا خو موږ اجازه ترکه ټینکس गलत मलगरी सर चिकी नास्ती दक अंजाम दे गलत मलगरी वो दिल कम हत्या हो रहा सऊदी